ده افغان امنیتی ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنز دا نخته وروسته له هغې وشوه چې یو شمېر حمله کوونکي له یوې درنې چاودنې وروسته د لومړی حوزې اړوند د پل محمود خان په سیمه کې د رجال برجسته د ساتنې ریاست ته ننوتل. افغان امنیتی ځواکونه وتوانېدل چې د یو ساعت په جریان کې وسلوال له منځه یوسي. اجرائیه رئیس عبدالله له چاودنې وروسته د بیخي په سیمه کې د دې حملې د غندلو تر څنګ له قربانیانو سره غمرازي وکړه. روزهای گذشته اینها اعلان کردند شروع عملیات بهاری خود و در عملیات بهاری در سرتاسر افغانستان گواه قهرمان افغانستان با قهرمانی با شجاعت عملات شانه دفع کردند و تلفات زیاد داشتند. امروز با این حادثه انتحاری خواستند که انتقام بگیرند. افغان امنیتی مسئولانو د پیښې په سیمه کې خبریالانو ته وویل چې په دې پیښه کې له 200 څخه ډېرو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. ساعت 9 بجه یک موټر بم انتحاری کې جا انفجار میکنه در جوار ازی قرارگاه نظامی هم بودن که دیوار قرارگاه نظامی چپا میشن و در مجموع 182 نفر ما مجروحین داریم و در مجموع 28 نفر شهید داریم که در 28 نفر شهید هم زیاد شامل ملکی و سیاسر و طفل هم در بین زخمی و شهید است، زیادش ملکی است و شاملین از مجروحین و شهدا یک تعداد نظامی های ما هم هستند. ده حمله مسئولیت وسلوالو طالبان هم منلی دا چې د کابل خار په بیلابیلو برخو کې د امنیتی پوستو پښتون سره وسلوال مخالفان څنګه وتوانېدل چې جمهوری ریاست ته نږدې ځانونه ورسوي او دا ډول حمله ترسره کړي، د هغه پوښتنه ده چې د ډیرو خلکو اندېښنې راپارولې دي. خو افغان امنیتي مسئولان ډاډ ورکوي چې دا ډول حملې به بیا نه کیږي او هغه امنیتي مسئولان به مجازات کړي چې د دې حملې په مخنیوي کې غفلت کړی وي.